په دې قصهخانه کې تاسو ګورئ دا د ښار مالدار خلک دي او ورپسې دڼدڼای چې روانې دڼدڼای داسې او د خلکو ته یې ښایي چې دا وګورئ که نه څنګه چوبره مې ساتلې ده کم پکاري چې درته یې پیش کړمه ای زن طلاق قوم ای بغیرت قوم آسی گوگوان یہی دا قصہ خانہ چی دا دام دا غد اگا چور پہ لگے دلیو کی برائے آگ جی سے لگی شاہین بازار دام شاہین بازار تا پوشو خور دے پہ خدای نے لگئی وہ شاہین بازار دے دشپے اور تروز دے چکر مکر لاو دلتا چک سوک لگیا یا غیتم کیے نہیں خبر مبرے وہ دا طالبان دا خدای دا قرآن سوکی داران دی طالبان تا چڑی مینی دا څه شی دی دا پتلونه چې اوس ټیټ پتلونو ناچوړي کې خیالي چې دا سومباټای پکې بوټه راوتی دا خرزو مس پتلون سټایل پر تک شروع کړو پتلون سټایل دا اوسنی پتلونو ګوره دا ټیټی بل یو غونډس کيو ته طرفته یو بل طرف ته د شاهانو په کور کې چې بجلی لاړ شي نو آٹومیٹک څه شی شروع شي جنریټر آٹومیټک ولی اسنه چې صاحب باندې چرته خوله راځي دغه صاحب کې به د دومره بازو منډي په قبر کې چې ته به تماشا وکې ته پوه شوې کم زیاده چې ښځې بربنډ نه کو کم زی نه راغه دی چې ښځه بربنډ نه راغه دی چې ښځه نه راغه دی مونږ په دې بالا معنی کې صاحب چې ګورې وته کور دی ورا ته د امیر صاحب په توپ ولګي ته خو ډېر باعزته وې ته خو ډېر پرده پوخ وې څه کلی ووایه دا به مخکې اوسې به لیډی به ورپسې راته نه دا زمونږه پښتانه اولی خان پې راپاڅې مونږه پښتانه پښتانه کوم دی په رسم په دې ملک کې د پښتو نوم دی پښتانه ښځې ټوله ورځ پردي بادونه وي یا پښتانه دي پښتون خو هغې ته و چې د چا ښځې ته به چا کاږه وکتو سر به یې وله د ګولۍ نشانه کړو پښتانه خو هغه روز پښتون دی چې لورې شپه بار تېره کړي ساره چرته تللي وې سویلی کره اوس خدای خبر سویلی کرت کړې وه که سویلي کرت کړې وه روز پښتانه ورشي وګورئ په کابلی کې دا سلیماګانو سره د شپې 1 بجه ودرېږه مړونه یې لسرخه خوب کړی ښځه یوازې د سلیما نه را روانې یوازې لوڼه یوازې د سلیما نه را روانې پښتانه کوم دي خلاص سر ته قلم دغسې درته یو څو رانیسم او سر ته قلم کوم ته وګوره چې په ټول پاکستان سړی اوبه تویېږي که نه تویېږي یو څو ښځې رانیسمه او په دې خپو کې ورته پوړي اچوم او په ټیکټر پورې تړمه چې ټیکټر مخکې منډې وي دا ورپسې په سړک راښکلی کي چې کومه ښځه بار ووته دا چل ورسره کوم ته وګوره چې زما نه ښځه بیا بار اوس خو صاحبه مونږ ټول د دبلو دلګان حکومت چې دی د پیرنګي حکومت د پیرنګي قانون دی او د پیرنګي نظام دی او د پیرنګي خصلت دی او د پیرنګي ازادي ده تر اوسه پورې په دې ملک ښځې ته دې کړت کړی نه چې تاڼې ته لاړ شي او ښځه دې ووایي چې دا زه نه پکارم تاڼېدار به تا وډبوي او وایي به چې وګوره دا مستورات اوس خو ښځو ته چې مستورات ونه وایي ټولې مکشوفات شي پرونه خبر ارته کوم پرونه یو وفد راغی د پنډای نه ما ته وایي چې تا پسې راغی خدمت وایي ویل د مولانا روم سوانح او هغه چې کوم معجزات د رسول الله صلی الله علیه وسلم په نظم کې ویلي دا یوه ګنټه به یو ریل مونږ ته راکړي نو 50,000 روپۍ به اوس درکړو 50,000 او بیا دا ریل چې په ټي وي باندې راځي نو د یو ځل چلېدو به 15,000 روپۍ تاله دا خو تاسو لویه مهرباني ما ورته خبره واورئ په هغه خدای باور وکړئ چې دا دنیا یې پیدا کړې چې 50 کروڑه روپۍ راکوئ چې د مولانا روم یو شعر در باندې په ټي وي کې خرڅ نه یو شعر زه محنت کشه زه تاجرم مزدورم زه په خپل لاس روټۍ پیدا کولو والا یم زه د ملاتوب په روټۍ او د ملاتوب پیسو ته لاس نه د مولانا روم یو وخت به 50 کروڑه درنه
ډېر چې وکړه مال بوتل اوس کوي نور عزت په خپل لاس کې او پنده ته روانې ول مونږ بیا راځو مال اسیار وخت راځي او دې کار له چرانه پرونه خبر عزیزانو دنیا کې ضمیرم څه شی دی غیرتم څه شی ایمانم څه شی قانون او قوت راغی لاس ته وګوره چې په پاکستان کې څوک نامه وای نامه تا په مخ کې مثالونه موجود دي عربو کې وګوره دار مذهب خلق پکې شته کړت څوک نشي کړت چې قانون سخت سزا سخت په بیت الله شریف ورختل تخته د حکومت الټاوله نو په دې چله الټاوله چې د بیت الله به احترامي راوینی و سرونه ته قلم کده شپېتو کسان دا فوټوان ولید تاسو په اخبارونو او وہ دل ہوا ہوئے کہ پسینہ گلاب تھا وہ دل ہوا ہوئے کہ پسینہ گلاب تھا اب عطر بھی ملو تو محبت کی بول نہیں وہ یا غور زلالے چا خولے بد گلاب غندی بوئی کولو اب عطر بھی ملو تو محبت کی بول نہیں اس کا عطر مگے ام دمینی بوئی بتی در خلق لاړ نظام لاړو هغه خزه لاړې هغه سړی لاړ ټول نظام تباہ طالبان چا چې داسې جامع اغوستي یو سړی زباده کمیس داسې کو مته دومره ارت کمیس مال دین ارت ګرځول نشم کمزوره مګری دینه به مې مرګ کو دا خو خوان کوي شاهان او جلسه چې وی صوفه سیټونه پکې لګیدلی داسې نه ایو ته مې مال تصویر مې لیدو په اخبار کې داسې ناس مال داسې ناس ته بده اله منم چې د صدر بوش په مخ کې داسې کې د بوش په مخ کې داسې کې نه نو بیا به وایم چې واقعي تلان دینا پورا پلان تاسو خیال را نو ما ته وای چې سنسیت راتو کاو کنزل راتا مکاو ملک پا قدر پا قیمت برل اسمانے کپ قدر پا قیمت برل اسمانے خود بھی نمکڑا دخاورو بندیوانے ان لوگوں کو آپ بطولہ شاہ بخاری کا نام لیتے ان لوگوں جن کے عورتوں کا تماشا کرے جن کے بچوں کا تماشا کرے جن کے لڑکیوں کا تماشا کرے جن کا اپنا تماشا کرے تو لشا بخاری اللہ ہم نے 7 گھنٹے ان کی تقریریں سنی وہ گھنٹے تقریریں پمال کو منڈئی کی تو قاری سے جماعت لا جوڑ نو چمنو دلتا 10 بجے دشپے تقریر شروع چه تقریر شروع کو چه دشپے 2 بجے شوي خلق لا خوب ورا دنیا لکونه خلق ورتنا نو دا 2 شعر ہوئے چه ہوئی کس کی نغمہ ریزی وہ بلال کی اذا سے ہوئی کس کی نغمہ ریزی وہ بلال کی اذا سے کہ زمانہ گونجتا ہے اب تک اسی اذا سے ذرا ٹھہر جا مؤذن میرا دل لڑز رہا ہے ذرا ٹھہر جا مؤذن میرا دل لڑز رہا ہے کہ کعبہ نہ گر نہ جائے تیری مستی اذان سے دا 2 شعر ہوئی په خدای قسم تابل چې اسمان راو پړته داسې دي خلکو نه خوب ته سحر اذان شد دوی په جمعات کې نو مولا ما سره ناس ته مولا عبد الله خدای دی وبخي ما ورته دا مولا لیونه شو چې اذان یې وکړو ویل سحر شو کنه 15 بجې شوی لسونه تر 15 بجو کو وو ګنټي داسې لګیاو تا بویل چې زمره قرآن به کوي په خدای قسم تا بویل چې اوس نازلېږي لګیا دا مولانا امیر شاہ صاحب یا کتوت والا دا دغه الفاظ چاہتا اللہ شاہ بخاری جس وقت قرآن پڑھتا آیا تین محسوس ہوتا ہے کہ وہ نازل ہوتا ہے دا دغه الفاظ دا اللہ شاہ بخاری خلق ته دا د ممندان ورونه دي په قبر کې ملائکو ته تاسو کو ویل من ربک ویل من ربک ویل جو کا خله سره رب کې یو کپ مړای بني ودی ما دا غدي دا صدر صاحب مومند تاسو خیال راغی نو مونږ هغه یو
خبره نه پوي دو خبره در تکوم په غور ووري دو یو خبره دا ده چې سړی به متقی او خدای ته نږدې په کم عمل جوړي مونږ اوس متقی چاته وایو چې منځونه ډېر کوي مونږ چې کوي مونږ سره یو ځای چې مونږ کېده کله به راشي پیسو کله یاد آسي نمازا تیرا سیاپا کرل تے روزہ تے نوروے نمازا تیرا سیاپا کرل تے روزہ تے نوروے حلال حرام دی تمیز نہیں کی تی روزہ کی کروے دا منزون دستا ویرو کی او دا روزہ دے ډیر ډیر پتا ہو جائے تا درو جماعتی پٹھیم کی دا احساس کرے دے چې د جماعت کې طالبان دي اسنه چې رو جماعت یې نه چرته په ایمان وی چاویلی هر سړی چې ماقام ګوره اچار دی او چټنی دی او پکوړی دی او پنیر دی او پلانې دی او ډنګړې دی او د غریب چپوس چان دی که یو غریب په یو محله کې د شپې اوږه شپه تیرا کړه الله به ټوله محله په جهنم کې اچي دا شی عملی طور مونږ ته اسلام ښودلی دی قرآن او حدیث د قرآن نقشه رسول الله صلی الله علیه وسلم وا او د حدیث نقشې صحابه کرام وي عملی تو نن د حضرت عمر او د ابوبکر نامه مونږ په کومه خلیان او د عثمان نامه مونږ په کومه خلالو او د حضرت علی نامه مونږ په کومه خلیان او د بیبي عائشه او د بیبي فاطمه نامه په کومه خلیاله بیبي عائشه ته ګوره او زمون خزو ته ګوره بیبي فاطمه ته ګوره او زمون خزو ته ګوره حضرت عثمان تا گورا او زمونږ د زمانه مالدارو تا گورا ووري کبیا جلسه را لے یو خدا کرسی زپے زړه می وزي چې دلته ډانې پی نشتا کدر اچھی کرسی ته پیدا کرنا ظالم کرسی درای 14 اگست جلسه چی وی د زینبم لالی باغ جوړ کړي ٹھیک ده کنا حکومت نه د حکومت مال دنوں میں انسان پا پاکستان کے شریک دے دنوں میں انسان حکومت کا چرک خوری زور سر شریک ہے حکومت کا پراٹھا خوری زور سر شریک ہے حکومت کا کیک خوری زور سر شریک ہم کو تو میسر نہیں مٹی کا دیا بھی ہم کو تو میسر نہیں مٹی کا دیا بھی اور گر پیر کا بجلی اور چراغوں سے ہے روشن دادا سے چلو لکه یو لیونی لا مور واده وکړو چې مور ورته واده وکړو خیر واده وشو شپه تیره شوه چې شپه تیره شوه سهار لا د مور په مخ کې په ښځه ورمنډه کړه ورغاړې وته وی چې واده ما خپلې ادکې مورې خپلې ښځې ته وایي که نه چې دا خوښه یې ډېره شوه وی چې واده ما خپلې ادکې مورې نو مور یې ورته ویل ما بچیه وی خدای په راستې دا د ما ادکه مور ده مولا له خبر لاړو هغه وی چې دا خو ښځې ته مور ویلي دي وروره دا خو بله بلا جوړه نو مونږ باندې هغه تندر پریوته ارمان دے چې غریبان میں در تخودے شوے په قبرونو کې او مالدار میں در تخودے شوے که زما حکومت چرته راځي نو کراغه دا دیری بس پړما در تبه د غریب خبرم خیم او د سرمایدار قبر بم در تخیم ما د غریبانو قبرونه لیدلی دي او د سرمایدارو مم لیدلی دي ته پوه شوې خو درویشانو وی ہمرا خلق زیارت کا پسل مرگا ہمرا خلق زیارت کا پسل مرگا چی بازار وی پا مزار د درویشانو د جنت د باغ گلو نبدی ہیر شی د جنت د باغ گلو نبدی ہیر شی کدی اولی دو گلزار د درویشانو درویشان دا در تایم چی خسڑے پا چشی کیگی مونږ به خکیږو کله ځکه نیمه دا درته نیم چې ټول مليان خدي خو مونږ نه خدي د الله د دین څوکیداران قرآن تر اوسه پورې د الف لام نواله تر والناس پورې باقی ساتلی دی کینه اوسه پورې به د یهودو او نصاراو قرآن کې هم داسې تحریف کړی وی لکه په تورات انجیل زبور کې چې کړي وای چې تاسو د رسول الله لنګ لیدلی تاسو د هغه کمیس لیدلی لنګ یې زوړ او شلېدلی چا ولا لنګ راوړو نه وې چې راوړو نو راوتړلو یو صحابي ورته وی چې دا لنګ ما ته راکړي کور ته لاړو بیا لنګ پرانیستو ازوړې وتړلو هغه نه راوړو هغه ته ور صحابه ورته په غوسه شو
چې د حضور علیه السلام لنګ زوړ ہوتا تی واغستو دا نه وی ورته والله کدیله مې اغسته دی چې دی واغوندم دا زما د محبوب بدن پورې لګېدلې دی وصیت به مې دای چې زمړ شم دا زما کفن شي دا مې دی لاغست دا زما کفن شي ځکه د محبوب بدن پورې لګېدل هیڅ ستوي او زرګل میا صاحب وفاتو اسیر مالټا انګريزانو په زمانہ کې شیخ الهند سرا په مالټا کې قید و هغه چې وفاتو نو په ادیره باندې یو مولانا صاحب دی هغه دو واسکټونه راوېسته واسکټ زمون واسکټونه خو دغه کنه دا انکه کپڑا کنه اچھا یو د سپینه خامتاو یو د سری خامتاو نو مولانا صاحب تمام مال دا څه شه دی ول دا د شیخ الهند صاحب واسکټونه دي د شیخ الهند د هندوستان په پارلیمنت کې مې یو ویندونه تاسو کړو چې یہ تو شیخ الهند کا سیمینار ہے آپ یہاں کیا کرتے ہیں نمات وہی دا سکھائی کہ ہم جو آزاد ہیں نا یہ شیخ الہند کی برکت ہے ہم جو آزاد ہیں نن ہندوستان چ آزاد دے نو ودا د شیخ الہند برکت دے چې آغاز د پیرنګي د وستو د هندوستان نا دا شیخ الهند کړو ور سره مرګریو مولانا مدنی مولانا ابوالکلام آزاد مفتی کفایت الله میاں زرګل د ترمزو اجي صاحب دا اسپایان مفتی عبدالرحیم پپلزئی دا د شیخ الهند مرګریو دې دې چې کتلې وې جامې به د دوانو نه وي دا څه بغرزیدو اوس لګي ما ګوره په ایمان کا روټایم پړلې دا چې روټایم مې تقریر نشم کول دیو کو نو ہندو ماتا وہی کہ ہم جو آزاد ہیں تو یہ شیخ الہند کی برکت ہے لا سنے را سکھ نن پاکستان جا آزاد کرے چا قائد اعظم سے قربان شو پاس پکڑ بغا کے پروت ہے پچر کراچائی آغاز آزاد کرے نا پاکستان اور ہندوستان آزاد کری آغاز دا آزاد ہے دا ہندوستان نہ شیخ الہند کرے او زرګل مې سه پر سره په مالټا کې قید د انګريزانو زمانه پاند به خورو شیخ الهند هندستانه و کنه نو پاند پته نه وي نو مې او زرګل سه ویلي چې دا د توت پانه به مونږ راو شو کولی پاره بم کته دا سه مګلا او په کسی پاری بم واجو هغه به وکړ د پان توت پته د توت پانه خزه غزان خزه کوي خزه اوس خو په پاکستان کې دا چل دی کنه اوس دام رکشو او داسې دی دا یو ګوته دلیف ګوته دې ماته شخو پرې دا وشو خالی پوز 70 خون د خزي خوار دې 70 دی کنه پانی 70 دی د پڼو आवाज 70 دی جامې 70 دی خبرې 70 دی او 70 کول غواړي نو خزا کزان خزا کول غواړي ابدا سکی کده سي نه دا خزانه ده عبد الله ابن مبارک حج نه وزګار شو کور ته روان چې ګوري یو بډای خزانه آسته ده او ببر شړای لپټای په ځانه چولې دا او ناسته ده غلې غون نو عبد الله ابن مبارک ورته وایي چې السلام علیکی ورحمت الله بډای باندې سلام اچي بډای ورته وایي چې سلام القول من رب الرحیم قران یو د سلام جواب ورکړ دا قرآن الفاظ دی چې ملائکه به کما سلامی جنتیانو ته کوي نو عبد الله ابن مبارک ورته وی چې دلته څه کوي بډای نو بډای ورته وی چې من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له عبد الله ابن مبارک وی زه پوښم چې دین لار غلطه شوې ده نو ورته وی چې بډای ته چې دلته ناشته سورہ دې وشوي نو بډای ورته وی ثلاث ليال سويا درې ورځې مې وشو بیا ورته عبد الله ابن مبارک وی چې ستادل ته درې ورځې شو ته خوري څه نو بډای ورته بیا قران وای چې هو يطعمني ويسقين الله مال دلته روټایم وروړي او بم وروړي نو ورته وی دلته هو بم چرته نږدې نشته ته دا 10 پڅکه نو بډای ورته وی چې فإن لم تجدوا ماء فتيمموا سعيدا طيبا خدای وایي چې او بدر ته نه ملایږي په پاکه خاور باندې تیمم وایي منځو کوي
عبد الله ابن مبارک ورته وایي چې ما سره خو لږه روټه شته که ته خورې؟ ورته وایي چې ثم اتم الصيام الى الليل، خدای وایي روژه تر ماښامه پورې برابروئ. نو زما روژه ده، زه روټه نه خورم. ښځه ده، بوډۍ ده، په میدان کې ناسته ده. عبدالله ابن مبارک ورته وځي، دی ورته لا وځما. هغه ورته اوښ کېنولو، دا چې پې سورېده نو عبدالله ابن مبارک ته وایي چې قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم، عبدالله ابن مبارک ته شاکا او سترګې پټې کا، زه پردهداره ښځه یم، په اوښ سورېږم هسې نه چې ته مې چېرته ونه ګورې. عبدالله ابن مبارک وایي ما شا کړه او سترګې مې پټې کړې، دا چې په اوښ سورېده اوښ منډه کړه او دا تې پرېوته، ما ور منډه کړه چې هو بوډۍ ته خو به خوږ شوې. بیا ورته قرآن وایي چې ما صاب من مصیبت الا باذن الله، عبدالله ابن مبارک چاہتم یو مصیبت نه رسی مگر د خدای په حکم رس، ما له به خدای سزا راکړي. هغه بیا ما اوښ کېنولو، دا مې پې سوره کړه، روان شو. وایي ما ته پوښتنه وکړه چې بوډۍ خاوند دې شته؟ نو بوډۍ راته وایي چې یا ایها الذین آمنوا لا تسألوا عن اشیاء، ما نه دا پوښتنه مه کوه چې خاوند دې شته که نشته، چپ روان اوسه. وایي بیا زه لګیا وم، ما څه اشعار وې، نو بوډۍ د پاس نه راته آواز کوي چې فقرؤوا ما تيسر من القرآن، عبدالله ابن مبارک قرآن لولا شعرونه مو وایا، قرآن وایا. دی چې دی شعرونه نعتونه چې دی برافات ته راولي، برافات کې ښځې م لګوي سړي م لګوي، نعتونه وایي. ولې لکه برافات دی، یعنی بې برافاته ډمتوب روا دی. واده ولې نه کوي؟ محرم دی که نه، یعنی بې محرمه ډمتوب روا دی. په محرم کې واده ناروا دی. په کربلا کې د چا نکاح شوی و؟ په کربلا کې په 10 ورځو کې نکاح شوی دی، او په نکاح کې جنې د هلک کور ته رخصت کړی دی، کور یې څو تنبوان لګېدلي. علي اکبر بزرګ وایي که نه چې علي اکبر کړو ځان سنبال د جنگ په لور ځي، زړه مې نسکور ځي، پستر ګوړون شه چې څوک داسې شهزادګان وجني، دا مظلومان وجني. هلته ډوړی راغلی او هلته جنگ له روان شو. نو عبدالله ابن مبارک ته بیبي وایي چې قرآن لولا، شعرونه پرېږده. وایي ما قرآن لوسته شروع کړه، چې د زامنو ځای ته ورسېدو نو زامنو نه ته ما پوښتنه وکړه چې دا ستاسو مور نه زه پوښتنه کوم، او د هرې پوښتنې په جواب کې قرآن آیات وایي او ماله جواب راکوي. دا هرې پوښتنې ده. زامنو یې ورته ویلې په خدای قسم 40 کاله وشو چې زمونږ د مور د قرآن نه بهر خبره نه ده کړې. 40 کاله وشو، هره خبره چې څوک ورسره کوي د قرآن آیات وایي او جواب ولا وایي. ښځې که ځان ښځې کول او ښه کول غواړي، قرآن سره به داسې رابطه او تعلق پیدا کوي. دا قرآن به څنګه چې څوک ورسره داسې رابطه پیدا کړي؟ ته چې مړ شي په قبر کې دې کېدي، په دې ځای کې به دا قرآن د انسان په شکل کې ولاړي. دې ځای سره ملایکې چې راشي او تپوس ته کوي، نو د ده په ځای به جواب قرآن ورکوي ملایکو ته، قرآن به ورکوي. د شپې چې سملی او یو تبارک الذی وې، یو تبارک الذی، دا تبارک الذی به کوتک په لاس ستا په قبر د پاسه ولاړي تر قیامته پورې. ستا قبر له چې عذاب راځي، دا تبارک الذی به په کوتک یو واپس کوي. یو تبارک الذی چې د شپې نن قرآن نه ټوکې او مخول جوړ دی. قرآن غوندې کلام او کتاب موجود دی، او زمونږ د ملک فیصلې د لاډ میکالې په قانون باندې کی. یا الله دا موجوده نظام چې د علماء راغلی دی، خدای داسې زور پکې پیدا کا، داسې قوت پکې پیدا کا چې د قرآن نظام راوستو خلاف څوک کوي، خدای ورمیږي مات کا. یا الله د اسلام بول په ټوله دنیا بالا کا. یا الله د عراق د مسلمانانو لاج وساته، د عراق د مسلمانانو. یا الله ستا د محبوب اولاد په پروت ته، دا غزمه کې لاج وساته. په افغانستان کې ستا صحابه د پیغمبر صحابه پراته دي، خدای د دې ځمکې لاج وساته. او یا الله د امریکای اورمیګ مات کا، او د اسلام بول په ټوله دنیا باندې بالا کا. خدای د اسلام بول په ټوله دنیا باندې بالا کا. موجوده نظام په پاکستان کې
چې د علماو کوم راغله ده دعا ورته کوي چې الله پکې د حضرت عمر غوندې تور او قوت پیدا کی او د دې ملک نظام قرآن شي. ستړی شوم او بس دا دوه ټکي به یاد لرئ چې خسړې کزان کول غواړي نو د سړی کیسه مې درته وکړه او خزه کزان خزه کول غواړي نو د خزې کیسه مې درته وکړه. واخر دعوانا ان الحمد لله رب